رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو او د قران پاک د زده کړې د پروګرام مینوالو شایخینو او ګرانو شاګردانو، د هر سنه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم چې عبارت ده د السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، رازو د نن ورځې درس ته نو زمونږ د نن ورځې د درس آغاز او شروع دا به د سورة آل عمران یو سل او شپږ اتیایم نمبر آیه مبارکه نه کیږي، او اختتام به وي په یو سل او نه اتیایم نمبر آیه مبارکه د سورة آل عمران سره. نو قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، د هر څه نه وړاندې راځو د دې سو مبارکو آیاتونو تلاوت ته، نو تاسو ورته غوږ کیږدئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا فنبذوه وراء ظهورهم فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله
الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. قدر من دلیدونکو او ګرانو شاګردانو، راځئ دا د نن ورځې درس یو ځل ما سره تکرار کړئ. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ واشتروا به ثمنا قليلا واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير والله على كل شيء قدير. ما شاء الله ډیر ښه. حسب الله جن دا اول نمبر آیات مبارکه ولوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. صدق الله العظيم. ما شاء الله ډیر ښه. رحيم الله جن دا دوهم نمبر آیات مبارکته ولوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. ما شاء الله ډیر ښه. قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو، د پروګرام په دې برخه کې یو لنډه دمه لرو. چیرته مزی بیا هم زموږ سره پاتې شئ. رحمان یا رحمان
ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن. بيا هم خراغ لاستو خا محمد إلياس إلياس هذا دريم نمبر آيات مباركة والولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. ما شاء الله بشكري ده أول نمبر آيات مباركة والولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون صدق الله العظيم. حبيبي رنا دوهم نمبر آيات مباركة والولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب عليم صدق الله العظيم. ما شاء الله بمبابري أدريم نمبر آياتي مباركة تلاوتك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. ما شاء الله ديرخ حسب الله جانا وراء ظهورهم كي كم مد كي دلتا مد متصل كي مد متصل كي ولي مد متصل كي زكا چه حرف مدى او امزا في يوكلمي كي راغلي دي سمرا انداز مد بكي دلتا دريس الفون يادي سلور الفون في انداز ما شاء الله او رحم الله جانا سامانا قليلا كي سشي كي من نرست قاف رغلي دلتا اخفا كي او طوار رغلي ده كم وقف على مدى وقف مطلق على مدى خا محمد الياس بما اتو كي كم مد رغلي مدي مو فصل لك هر بمدى پا وقت كلمة كده همزة پا بلا كي افرين دريو الفونو ياد سلورو الفونو پا انداز سر ومد كي ما شاء الله او بيبي ما بيني اي يحمدو كيس شي كي دي نون ساكن نور استعيا لغل دلتا با ادغام سر دغوني كي ادغام سر دغوني ما شاء الله او بمفازة من العذاب كي دلتا بدنوني تنمين نور استميم لغل دلتا با هم ادغام سر دغوني كي ما شاء الله او بيبي رنا ولهم عذاب أليم كيس شي كي تاتا معلومة دا عذاب أليم بيبي شكرية تاوه تنوین ورستا حمزه را دلتا به اظهار کی دلتا به اظهار کی ما شاء الله ډیر ښه قدرمند لیدونکو او ګرانو شاګردانو رازو د درس بلې برخې ته چې هغه ساده ترجمه او تفسیر ده په دې آیات مبارکه کې الله رب العالمین د اهل کتابو د یهود او د نصارا او دریم قباحت ذکر کی څه شی ذکر کی دریم قباحت چې هغه څه شی دی هغه حق پټول دی او عهد ماتول دی دوی بس کاو اهل کتاب و یهود و نصارا و کتمان د حق به کاو حق به پټاو او کله به تلبیس د حق کاو د باطل سره حق به د باطل سره ګډ وډ کاو خا نو اغا قباحت شي منی اغا حق پټول دی او عهد ما تول دی او په هغه منی دوی ته څه شي ورکولای کی زجر توبیخ او رټن ورکولای کی چاته اهل کتاب و ته یهود و نصارا و ته معنا ته وګورئ
وإذ أخذ الله إياك هغا وخش أغست والله تعالى ميثاق الذين كلك ومزبوط وعدد هغا كساننا الله مزبوط وكلك وعدا غست وده چانا ده هغا كساننا أوتو الكتابا چه ورکرائش ويوها غويت كتابا چاته چې الله کتاب ورکړی وو یعنی يهود او نصارا هغوی نه الله دا کلکه او مضبوطه وعده اخیستې وه لتبیننه للناس خامخا بیان به کوي څه شی دوی بیان کوي د دې کتاب للناس خلقو ته دا کم کتابونه چې الله را لېږلي دي د دغه کتابونو بیان به کوي څه خلقو ته به د دې بیان کوي دا د دې بیان به نه پټوي کتمان د حق به نه کوي ولا تکتمونه او نه به پټوي دې لرا ګورئ دا آیات مبارکه دلیل ده چې مخکنیو امتونو باندې یهود او نصاراو باندې امر بالمعروف او نهی عن المنکر په نیکۍ باندې امر او د بدۍ نه خلق منع کول دا په هغوی باندې څه وو دا په هغوی باندې فرض او واجب وو دا وعده الله ته اغیستې وه نو کومه وعده چې الله د مخکنیو امتونو نه اغیستې ده هغه وعده الله رب العالمین د دې امت د علماو نه هم اخیستې ده چې دوی به هم قرآن او سنت زده کوي د قرآن او د سنت هغه تعلیم به کوي علم به حاصلوي او د هغې اظهار به بیا د هغې ښودنه به خلکو ته بیا کوي ښه نو چې کله هغوی حق پټ کړی وو نو هغوی دپاره چې کومه سزا وه هغه د دې امت د علماو دپاره هم ده چې هغه حق پټوي پوه شوې د الله کتاب خلکو ته نه بیانوي کتمان د حق کی ښه نو الله وایي الله تی کلکه او مضبوطه وعده اخیستې وه لتبیننه خامخا بیان به کوي د دې کتاب للناس خلقو ته ولا تکتمونه او نه به پټوي دې لرا فنبذوه نو وغورځوو هغوی دغې وعدې لرا د الله دغه کلکه او مضبوطه وعده یې وغورځوله یا د الله دغه کتاب یې وغورځو وراء ظهورهم وروسته د شاګانو خپلو نه د شاګانو یعنی عمل یې پرې پرېښوده ښه هغې په قصه کې نه شول ښه د الله دغه وعده یا دغه کتاب یې وروسته د خپلو شاګانو نه وغورځو ښه واشتروا به او واخیسته دوی به د دې کتاب په مقابله کې ثمنا قلیلا عوض لږ دنیا او پیسې لږې فبئس ما یشترون نو بد د هغه چې دوی اخلي لا تحسبن الذين خامخا ګمان مه کوه په هغه کسانو باندې یفرحون چې خوشحالیږي بما اتو معنا تفسیر جلالین شریف کړی ده ښه بما اتو ای بما فعلوا من اجلال الناس دلته د اتیان په معنا د فعل د کولو ده ښه د کار د کولو ده وای لا تحسبن الذین معنا به دا رنګې شي لا تحسبن الذین خامخا ګمان مه کوه په هغه کسانو یفرحون چې هغوی خوشحالیږي بما اتو په هغه کار چې دوی کوي چې هغه څه شی دي دوی به کوم کار کاو حق به پټاو څه شی به کاو حق به کاو او خلق به ګمراه کول وای دلته آیات مبارکه کې الله وایي وای د الله د کتاب بیان نکه او د صحیح عقیدې نه ځان خبر نکه د توحید او د سنت نه ځان خبر نکه لا على هدا د خلکو د ګمراه کولو پسې څه شی راولګېدل او راپورته شول حق به پټاو ښه ویحبون او خوښه ګڼي دوی دوی خوښه یي ان یحمدو دا چې د دوی تعریف دې وکړی شي د دوی صفت دې وکړی شي بما لم یفعلوا په هغه کار چې دوی نه ده کړی فلا تحسبنهم نو خامخا ګمان مه کوه په دوی باندې بمفاظة من العذاب په بچ کېدلو سره د عذاب نه دا ګمان مه کوه په دوی باندې چې یاره حق یې پټ کړی ده او خلق گمراه کړي دي دا ګمان پې مه کوه چې دوی به د عذاب الهي نه بچ شي یا په دوی باندې د کامیابۍ ګمان مه کوه
د عذاب نه ولهم عذاب أليم او دوی د پاره د عذاب دردناک ولله ملك السماوات والأرض او خاص الله لره بادشاهي د اسمانونو د ځمکو ده. دلته مونږ ویلو چې څلور قیدونه به دلته لګو. ولله ملك السماوات والأرض خلقا وملكا وعبيدا وتصرفا. دا څه چې الله پیدا کړي ځمکې و اسمانونه او څومره مخلوقات چې پیدا کړي دا ټول د الله مخلوق ده او په دې ټولو باندې د الله قبضه او قدرت ده او په دې ټولو کایناتو مخلوقاتو کې د الله امر د الله حکم او د الله فیصله چلیږي. د چا فیصله پکې چلیږي؟ د مړه کولو، د ژوندي کولو، د پیدا کولو، د رزق د ډیرولو، د رزق د بندولو، د عزت د ورکولو، د ذلت د ورکولو، د دې ټولو فیصله د چا په دې مخلوق کې چلیږي؟ د الله فیصله چلیږي. ښه. ولله ملک السماوات والارض او خاص الله لره بادشاهي د اسمانونو او د ځمکې ده. والله على كل شيء قدير او الله رب العالمين په هر یو شي باندې قدرت او طاقت والا ده. الله رب العالمین دې وکړي چې ستاسو د نننۍ درس په سمه توګه زده شوی وي. قدرمندو لیدونکو او ګرانو شاګردانو، دا چې زموږ د پروګرام د پای شېبې دي، وخت اجازه نه راکوي تر بیا چې موږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو. تاسو په لویه او بخون کې څښتن تعالی سپارو. هر چیرته چې یئ، الله مو حافظ، ناصر او مددګار شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته.